السلام علیکم ویلکم ټو میټا لینکس. نن به موږ د یو نیو او ټرینډینګ کورس حوالې سره یو سیریز سٹارټ کوو چې د هغې نوم دی ټیک ټاک شاپ. ځکه ډېرو ملګرو کویریز راته ډیمانډ راته چې یاره تاسو د ټیک ټاک شاپ حوالې سره یو سیریز سٹارټ کړئ. نو نن به موږ انشاءالله باقاعده سٹارټ اخلو. زه نن به انشاءالله د جنرال انټروډکشن سٹارټ اخلو او دا به یو کمپلیټ سیریز وي د بیسک لیول نه ایډوانس لیول. ټیک ده. ډېر ملګرو ته به دا آیډیا نه وي چې ټیک ټاک شاپ څه شی دی. ډېر خلک پوهېږي په دې باندې، ځکه چې نارملي ټیک ټاک نوم موږ ګورو زموږ ذهن کې یو سوشل میډیا پلیټ فارم راځي. چېرې ټیک ټاک یو سوشل میډیا پلیټ فارم دی، په دې باندې خلک ویډیوز کنټینټس اپلوډ کوي. نارملي انټرټینمنټ پرپز دپاره خلک یوز کوي او خپل فالوورز چې کوم دی هغه انګیج ساتي. خو څه موده مخکې ټیک ټاک یو خپل ای کامرس پلیټ فارم لانچ کړ چې هغې ته وایي ټیک ټاک شاپ. اوس ټیک ټاک شاپ څه شی دی؟ ټیک ټاک شاپ یو ای کامرس پلیټ فارم دی او سیم هغسې کار کوي څنګه چې امیزون کوي، ایټسي کوي، والمارټ کوي، دراز کوي. صحیح ده. موږ نارملي پروډکټ چې کوم دی هنډ کوو او بیا په خپل سیلر سنټر باندې لیسټ کوو او بیا فردر هغه سیل کوو. اوس ولې ټیک ټاک شاپ ډېر ټرینډینګ کې شو او ډېر زیات ډیمانډ راغی؟ ځکه ټیک ټاک شاپ چې کوم دی په دې باندې د سیلز پوټینشل ډېر های دی. تاسو ته پته ده ای کامرس پلیټ فارم هر هغه ای کامرس پلیټ فارم سکسس کیږي چې په کوم باندې د یوزرز او د بایر ټریفک سیوا وي. نو ټیک ټاک داسې پلیټ فارم دی په دې باندې 1 بلین اکټیو یوزرز دي. اوس کوم ځای کې چې ټریفک سیوا وي نو ظاهره خبره ده هلته به سیلز هم سیوا وي. او ټیک ټاک شاپ چې کوم دی دا نیو مارکیټ پلیس دی، نو دا کرنټلی په لیمیټډ کنټریز کې فنکشن دی. لکه 3 کانټیننټس دي موږ سره، یو نارت امریکا دی، یو یورپ دی، یو ایشیا دی چې په دې کې دا فنکشن دی. اوس په نارت امریکا کې 3 کنټریز دي موږ سره، یو دی کینیډا دی، میکسیکو دی او یو اس دی. نو کرنټلی دا په یو اس کې فنکشن دی. که موږ یورپ ته راشو په یورپ کې دا په یو کې فنکشن دی. او که موږ ایشیا ته راشو نو په ایشیا کې دا یو څو کنټریز کې فنکشن دی چې هغې کې چاینا راځي، تایلینډ راځي، ملیشیا راځي، سنګاپور راځي او داسې نور یو څو کنټریز دي. ټیک ده. اوس په دې مارکیټ پلیسز کې به موږ اکاونټ څنګه ساین اپ کوو؟ نو د هر یو مارکیټ پلیس د هر یو کنټري خپل پالیسیز دي، خپل ترتیب دی. لکه نارملي په ای کامرس پلیټ فارم چې څومره دي په دې کې تاسو انډیویجوال اکاونټ هم جوړولی شي او پروفیشنل اکاونټ هم جوړولی شي. د انډیویجوال اکاونټ خپل ریکوایرمنټس دی، پروفیشنل اکاونټ خپل ریکوایرمنټس. انشاءالله دا فردر موږ نیکسټ ویډیوز چې راځي دا به سټیپ بای سټیپ یو کنټینټس تاسو ته موږ اپلوډ کوو. خو تاسو ته زه صرف د ټیک ټاک شاپ د اهمیت باره کې خبره کوم چې ټیک ټاک شاپ ولې اهم دی. په دې باندې د سیلز اینډ مارکیټینګ ډېر بهترین اپورچونیټیز موجود دي. ځکه چې که تاسو اوس په ټیک ټاک شاپ کې لرنینګ وکړو، اوس هم تاسو مطلب زده کړو، نو په روانه وخت کې تاسو ته ډېر زیات اپورچونیټیز دي. ځکه چې دا نیو مارکیټ پلیس دی، د هر سیلر لپاره پکې ښه کافي اپورچونیټیز دي. کوم مارکیټ پلیس چې په شروع کې راشي نو دا یو ډېر ریلیکس پالیسي سره او ډېر سټرکټنس پکې نه وي. لکه امیزون چې سټارټ کې راغی دې کې ډېر زیات ریلیکس پالیسیز وي، دې کې ډېر زیات پابندیانې نه وي. اوس که تاسو وګورئ نو امیزون چې کوم دی دا ډېر زیات سټرکټ دی، په دې کې پالیسي وایلیشن ټایم ټو ټایم راځي. نو کوم کسان چې اوس په امیزون کار کوي نو هغې افسوس کوي چې یاره موږ 15-16 کاله مخکې سټارټ اغوستو، نن موږ یو ډېر ښه کیریر بلډ کړو. نو تاسو ته اپورچونیټي ده چې اوس په ټیک ټاک شاپ کې سټارټ واخلئ او په څه موده کې چې کوم دی خپل یو بهترین فیوچر پکې جوړ کړئ. موږ به انشاءالله دا کورس د بیسک د ایډوانس لیول پورې تاسو ته راولو. په یوټیوب باندې الریډي دا کورس فری کنټینټس به موجود دي او الریډي موږ نور کورسز هم اپلوډ کړي دي. تاسو ته زه د ټیک ټاک شاپ د سیلز پوټنشل ښیم چې دې کې د سیلز څومره پوټنشل دی. تاسو ته زه یو اکاونټ ښیم د یو اس اکاونټ دی. موږ که تاسو وګورئ نو په لاست 28 ډیز کې دا تقریبا 56,000 مور دین $56,000 ارننګ شوي بدیږي. او تاسو که د دې آرډرز فولفلمنټ وګورئ نو تقریبا الموست په میاشت کې 3,000 آرډرز فولفل کیږي. دا د ټیک ټاک شاپ د سیلز بیوټي ده. وجه دا ده چې په دې باندې ټرافیک ډېر سیوا دی، خو دې اکاونټ باندې موږ پراپر مارکیټینګ سټریټیجیز اپلوډ کړي دي. اوس ټیک ټاک شاپ چې کوم دی تا ته د مارکیټینګ دومره سټریټیجیز درکړي چې په دې کې ته ډېر زیات سیلز جنریټ کولی شي. نارملي په نور پلیټ فارم کې تاسو وګورئ نو پیډ کمپینز خلک رن کوي، ایډز رن کوي، لکه امیزون کې پی پی سی رن کوي، دا شانتې ایډز په شوپیفای کې هم رن کوي، په دراز کې هم رن کوي. خو په ټیک ټاک شاپ کې تاسو ته چې کوم دی د ټیک ټاک ایډز نه علاوه د افیلیټس یو آپشن درکوي چې تاسو یو ټیک ټاکر هایر کړئ او په هغه باندې خپل پروډکټس چې کوم دی سیل کړئ په کمیشن باندې. دې علاوه چې کوم دی تاسو شاپیبل ویډیوز اپلوډ کولی شئ، مطلب تاسو چې کوم پروډکټ سیل کوئ نو د هغې ویډیوز تاسو چې کوم دی په خپل ټیک ټاک بایر اکاونټ باندې اپلوډ کوئ او په هغې باندې تاسو ته ټرافیک ارګینیکلی راځي. دې علاوه چې کوم تاسو په لیسټینګ کې چې کوم دی اپټیمایزیشن وکړئ، کیورډز پکې ایډ کړئ، نو هغې نه هم چې کوم دی ښه ارګینیک ټرافیک جنریټ کېږي.
تاسو ته زه د ټیک ټاک شاپ د سیلر سنټر باره کې یو اوورویو درکوم چېرته د سیلر سنټر څنګه ان شاء الله موږ پر سیلر سنټر د کریشن او د دې د سیټ اپ باره کې کمپلیټ ویډیوز تاسو ته اپلوډ کوو خو نن چې انټروډکټري سیشن دی زموږ نو تاسو ته زه د ټیک ټاک شاپ د سیلر سنټر خیمه د ټیک ټاک شاپ سیلر سنټر څنګه ورکوي په دې کې د سیلر سنټر څنګه لوک ورکوي نو دا د ټیک ټاک شاپ سیلر سنټر دی زه مین هوم پیج ته راځم ها دا زموږ د یو اس بل اکاونټ دی او دا نیو اکاونټ دی د تقریبا چې 28 27 28 ډیز به دی شي که تاسو وګورئ کنه نو په 28 ډیز کې دی الموست $700 جنریټ کړی دي دا ډېر کم دي خو دا لیسټینګ چې په دې کې کم شوي دي په دې باندې هیڅ قسمه مارکیټینګ سټریټجیز نه دي اپنو شوي نو که تاسو سوچ وکړئ نو دا آرډرز ډېر سیوا دي په نسبت د نور مارکیټ پلیسز پای کې تاسو ته ارګینیکلی دومره آرډرز نه راځي تاسو ته دا اوس ټول زموږ دا 7 آرډرز دي او دا په لا پروسس کې دي کنه موږ نه دي شپ کړی تاسو دا زه خیم چې دا کم ورځو آرډر دي کې باقاعده ښکاري تاسو وګورئ دا د کې تقریبا د فرایډے دا یو آرډر دی دا بل د فرایډے آرډر دی دا د سیټرډے آرډر دی دا د سیټرډے دی دغه شان دی د سنډے آرډر دی او دوه پکې نن دا راغلي او الموست نو ورځ پاتې ده نو تاسو کو وګورئ نو دا چې کوم بغیر مارکیټینګ بغیر ایډز چې کوم لیسټینګ دی خو تاسو رائټ پروډکټ چوز کو او رائټ پروډکټ تاسو هاند کو ټارګټ هم کو او هم لیست کو نو تاسو ته ارګینیکلی هم دغه نه ټریفیک راځي دروازه دوه درې آرډرز راځي خو دا تاسو په سکلز باندې باندې تاسو څنګه قسم پروډکټ هاند کوي او څنګه به لیست کوي خو مطلب ټیک ټاک شاپ کې دا بیوټی شته چې تاسو ته ارګینیکلی بغیر څه ایډز بغیر څه کمپاین تاسو ته خو کافي آرډرز راتلی شي او که تاسو به لیسټینګ اپټیمایزیشن کې وسره چې کوم دی تاسو شاپیبل ویډیوز اپلوډ کړئ نو تاسو به ارګینیکلی ډیر زیات ټریفیک ډیر زیات آرډرز راځي تاسو کو زمون د لاست 28 ډیز سیل وکړه کنه دا تقریبا $700 دی او تقریبا وګوره 1375 ویزټرز راغلي دي نو دې کې موږ هیڅ قسم ایډز نه درنګ دا په خپل باندې راغلي دي نو ټیک ټاک شاپ کې دومره پوتنشل شته دي دومره اکټیو یوزرز دي چې دې کې هر سیلر ته خو خپل ټریفیک جنریټ کیږي او که تاسو بیا فردر مارکیټینګ سټریټجیز پر اپناو کوئ نو بیا خو ډیر بهترین تاسو ته دې کې چې کوم دی اپورچونټیز جوړیږي صحیح ده ان شاء الله په نیکسټ ویډیوز کې موږ بیا وایو چې تاسو په ټیک ټاک باندې دا چې څومره مارکیټ پلیسز دي څومره کنټریز دي د کې تاسو خپل اکاونټ څنګه کریټ کوئ تاسو به انډیویډوال اکاونټ څنګه کریټ کوئ تاسو په خپل پروفیشنل اکاونټ څنګه کریټ کوئ دا غیر لپاره سره ریکوایرمنټس دي دا غیر طریقې کار دی دا به موږ کمپلیټ ویډیوز د لپاره کې اپلوډ کوو تاسو به ګایډ کوو تر تاسو کې داسې ملګري چې هغه خواهشمند دي چې ټیک ټاک شاپ موږ یو پریمیم کورس سٹارټ کوو سره د منټورشپ لکه موږ به الریډي یوټیوب چینل ته د ایم زی وی شهزاد دا زمونږ د یوټیوب چینل دی دا تاسو فالو کولی شئ او دې باندې تاسو ته به دا کنټینټس فری اپلوډ کیږي او الریډي زموږ په پلی لیست کې تاسو وګورئ د امیزون د شاپیفای د ټریډینګ او د علاوه نور کورسز هم فری کنټینټس اویلیبل دي دغه موږ ټیک ټاک شاپ هم فری کنټینټس اپلوډ کوو کو چاته پراپر منټورشپ پکاري او پریمیم ټریننګ چاته پکاري نو په دې نمبر باندې تاسو کانټیکټ وکړئ زموږ سره تاسو ته ان شاء الله د هر کویری ښه سټیسفاید انسر درکړل کیږي د علاوه زموږ نور کورسز هم الریډي بیچز دا سٹارټ دي لکه امیزون شو شاپیفای شو ټریډینګ شو ډیجیټل مارکیټینګ شو یا افیلیټ مارکیټینګ شو نو تاسو کوم ملګری انټرستډ یې تاسو ته د کورسز د ټریننګ حواله سره یا د دې د سرویسز حواله سره ضرورت وي تاسو ته موږ په دې نمبر باندې کانټیکټ کولی شئ تاسو به ان شاء الله سټیسفیکټری انسر درکړل کیږي او تاسو به سټیسفای کیږي ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې موږ فردر دا سیریز مخکې وړاندې کوو زموږ سره اوسئ الله پامان